مال ډیر خوند را کوي کور د نغری په غاړه د ماشومان او بچو شور د نغری په غاړه نن زما به وسر وس جړل ما ولیدا نن زما به وسر وس جړل ما ولیدا لوګي بانه کو زما مور د نغری په غاړه وا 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 ډیر خد یار دا بیو وایا نن زما به وسر وس جړل ما ولیدا لوګي بانه کو زما مور د نغری په غاړه دلته چې شونډه د چاشنه شي نو زه پوه شم دلته چې شونډه د چاشنه شي نو زه پوه شم چې غربت نه پریدي نور د نغری په غاړه وا دام به وایا یار ډیر خسته دلته چې شونډه د چاشنه شي نو زه پوه شم چې غربت نه پریدي نور د نغری په غاړه د دروازې نه قدرې هم بهر وتلې نه دی د دروازې نه قدرې هم بهر وتلې نه دی په دبه سو لګي تور د نغری په غاړه ډیر خره او وس چې د خان خبرې نه وړم نو سو کما وس چې د خان خبرې نه وړم نو سو کما مانه والی غختی خور د نغری په غاړه او تای بدی عمل لسنو مور کولې شي سوک او ورور ته چی خنخ کاری ورور د نغری په غاړه دی مانه نازک لاله د دې لمبلم بګرمې زړه د ملتان په خاطر د خپل زړګي د یخ کلام را ترغاړي وزا لاس می پسترګو باندې کې د و وېسال راشه زوب ويم سوکې ته به په مرا ترغاړه وزا ګران ملګرو سلامونه ساسو ملګری نزه خان یم او ادبی خبرونه د وسال مازیګر ده را سره څنګه کې جاوید شاه درمان هم ناست او د کیمرې په شا باندې یاسر رور هم دی راغلی یو شنګلې ته دلته ګران ملګری اظهار الله اظهار ډیر خوګه مشاعره را جوړ کړي او بیګا مشپه د صابر سه په خبره باندې هغه ویلی و چې شپه بده مینه په قصه تیرو نوري و خبره به سحر کیږي بالکل هم هغه سیمو کړل مشاعره کې ډیر خخ ملګری راغلی و ډیر خخ شاعران هم واوریدل هغه کې امیر وایید طایب صاحب هم راغلی و او د هغوی په حواله باندې چې زموږ ګران ملګري په جفان افغاني صاحب کومې خبرې کړي دي هغه به هم در سره بیا مونږه د فیسبوک له لارې د یوټیوب له لارې د جاوید شاه درمان د چینل نه د پیج نه پسې د یاسر نه او د خپل وصال مازیګر نه به در سره هم شریکې کړو تاسو به هغوی هغه شعرونه به هم واورئ نو هغه شعرونه مو ډېر زیات خوښ شو نو درمان ته مې ویل چې درمانه خوښه دی نه طایب صاحب سره داسې یوه خپرونه را جوړه کړو چې د دغې شنګلې نه ځو د دغې غرونو نه ځو د دغې ښایستونو نه ځو نو چې ځان سره خواږه خواږه شعرونه یوسو نو د طایب صاحب د کور ودان وي هغه شپې ته پاتې شو او بیا را روان شو دلته دغه ډیګري کالج ته راغلو د دغې خواو شا چې دغه کم کورونه دي دلته واړه واړه ماشومان دي مالې نمونه نه راځي خو زه د هغوی ټولو مننه کوم چا درې راغستې وه چا اوبه راغستې وه یو به وی چې کاکا او بل به وی چې ماما دلته کښېنئ او بس دا ځګې ښکلی دی نو راغلی یو ناس یو خبرې نه اوږدومه جاوې چا در مانه خوښه دی ده بالکل یاره ډېره مننه کوو یول خو د اظهار الله شاهین چې دومره مزیدار مشاعره را جوړ کړه او د هغه له برکت موږ دغه ملګري په لاس راغل چې دا اوس سره خبرونه ریکارډ کوو او نیازکه بس په مخ کې بوزه بالکل ما اظهار الله اظهار یاد کوي اظهار الله شاهین نو دې خو موږ ته شاهین نه وي خو موږ هر یو سړی ورته اظهار اظهار کوي او تر ورته ډېره ښه خبره وکړلې چې د نوم ډېر اثر وي په انسان باندې نو وي تا ډېره ښه مشاعره را جوړه کړې او ډېر میلمه دوست دی نو خدای دې داسې ملګري زموږ ډېر کړي طایب صاحب دا د وصال مازیګر جاوید شاه درمان او یاسر او دغه ټول ملګری زمونږه که مسافر دی او که په وطن باندې د شیر سره مینه لري د پښتو سره مینه لري نو خپل په جنګلو را سره وکړئ تاسو د کوم کلی سره تعلق ساتي چرته پیدا شوې او تعلیم هم کړی دی نم دې کړی که مختصر راته را دغه په جنګلو کې نه خوشحاله شو مننه نازک لالا د ټول نړم به خو تاسو ډیره زیاته مننه کوم چې د دومره لري نه شنګلې ته راغلی او په دې غرونو راوخته په دې غرونو راوړې دی ستاسو د ادب سره مینه او زمونږ سره مینه او موږ لراله ستاسو او جاوید شاه درمان صاحب او تر صاحب ستاسو ټولو ملګرو ستاسو سره چې څومره ملګري راغلي د ټولو مننه کوم او زمانم امیر واحد دی قلمینم می طایب دی جی د ضلع شنګلی مارتونګ تحصیل سره تعلق لرم د بیهار درب کلی سره جی او سبق چې کم دی نو غما قرآن حفظ کر لے قرت میں کر لے ہو سلگ ڈر کتابوں میں ویل لینو تعلیم چکم عصری تعلیم دے گئے آغم نہ دے کڑے جی طایب صاحب کدا کرا تو آئے کنا لک سنگ چھ افغانی صاحب بیگا ذکر کو کنا چھ داغ کد سر ستر گی بانی نظر نہ لری خود زڑ ستر گی دمر بنا دی چھ داغ ہر سا محسوس ہے داغ ہر سا بیا راوڑی اور شیر پجب باندھے ملگر تو اڑان دے کئی داغ نظر ساسو لک پیدائشی نشتہ دے کنا داس سہادی سر آگلو ساسو دس دوانو ستر کو نظر پکلا
نازک لاله زما نظر چې کم دی نو دا پیدایشي کم دی یو خو بیخي داسې وي چې وینو زما نظر شته خو لکه نیم دی او دغه نیم چې دی دا هم پیدایشي دی سرازو به بیا د شعرونو په لور باندې خو د شعرونو نه مخکې که راته ووایې کتاب خو دې نه دی چاپ کړی که نه د شعري ټولګه یو شعري ټولګه مې چاپ ته د کاڼي هم اوبه کوي په نوم باندې چې په 2018 کې چاپ شوی وو ښه ډېر ښه نور شاعري دې نه ده چاپ کړی نوره شاعري راسره ناچاپه پرته ده جی بس جاوید شاه درمان خو خدای دې چې وسې شعرونه وایي بس خبرونه مخ کې تخپل خو خیره د شعرونه وایي زمونږ د عملګری په شعرونه باندې لکه بس خو خې وي شاعرانو سره مینه لري نو بس د خپل خو خې شعرونه را سره شریک کا بس نازک لاله چې کم راته یاد دي کده یادونه شعرونه وایم نو بس چې کم غزل او کم شعرونه یادېږي بس هغه به سره شریک کوم طيب سیبا مونږ ته ټول شعرونه تاسو نیو ویډیو کو زاړي دي کني ویډیو مونږ ته یو شانتي وایي ټول جی نو د یو غزل سو شیرونو به درته دا ووایم چې غربته څه وکړمه څنګه سم ده په کور کې باران دی شپه ده او راساسې مې اوبه په کور کې پرون جنت راسره وي یاره ته په کور کې نن سور دوزخ دی نن یوازې یم زه په کور کې پرون جنت راسره وي یاره ته په کور کې نن سور دوزخ دی نن یوازې یم زه په کور کې او موږ به نه هر سم لو خو خدای دې مېلمه نه راولي منګ بنا هر سم لو خو خدای دې ملمن راولي جیب می خالی دی او خلاص شوی می وړه پکور کې ډیر خره یار دم به وای یار مننه منګ بنا هر سم لو خو خدای دې ملمن راولي ډیر خره منګ بنا هر سم لو خو خدای دې ملمن راولي جیب می خالی دی او خلاص شوی می وړه پکور کې او چې په غړی غړی د کور د تلو خبره کوي درمان سی چې په غړی غړی د کور د تلو خبره کوي سړی استانه پاتې شوی د سستر په کور کې مننه او بل شیر دی چې چاوی بچی دی خوري او خوړی ما سوچ کولو چاوی بچی دی خوري او خوړی ما سوچ کولو چې خوري نخري نور زما کړه دې سپه کور کې ډیر خدای یار دم بیا وایا چاوی بچی دی خوري او خوړی ما سوچ کولو چې خوري نخري نور زما کړه دې سپه کور کې چې د مظلوم ولس خیره ور باندې ولګې دی لاړو بی دینه شو فتوی ور باندې ولګې دی او کله نا کله د دې غره چې نیته واپس خېګم د سمره کله کله خوري ور باندې ولګې دی ډیر خدای یار ډیر کله نا کله نا کله کله نا کله د دې غره چې نیته واپس خېګم د سمره کله کله خوري ور باندې ولګې دی او تایب جوړیږي نه تایب د چادېش بیمار دی تایب جوړیږي نه تایب د چا د عشق بیمار دی غنی بلا بلا پیسې ور باندې ولګې دي دی خره یار تایب د غي چینی والا شیر سره خو ما اور کو چې لګي وبور پیسې یې مننه بس دا غزلونه چې کم کم شیرونه یادې غوړو بالکل هغه وایا څوک په دومره زړه کوي توبه مې ده تا ته به کاته کوي توبه مې ده زه د چا خبرې چاته نه کوم بد کوي ګخه کوي توبه مې ده زنې زنې خلکو ته حیران شم نازک لاله زنې زنې خلکو ته حیران شم څه وایي او څه کوي توبه مې ده هغه چې د ښځې او د کور نه دی پلار ورله واده کوي توبه مې ده هغه چې د ښځې او د کور نه دی پلار ورله واده کوي توبه مې ده او نن په لیمو کې اوخ کې وینم کاڼي هم وب کوي توبه مې ده واه دا بیا وایي یار تایب څه وو مننه نن په لیمو کې اوخ کې وینم کاڼي هم وب کوي توبه مې ده او غلې غلې وایي د تایب غزل ګور په تنار کوي توبه مې ده دا غدا واده د شعر یاسر ته ډالای کا څنګه یاسر ته ډالای کا هغه چې د خزی او د کور نه دی بلار ور له واده کوي توبه مې ده خو زماره طرف نه ډالې نه درمان د طرف نه ډالې ویلې ستا به یم هسې دلدار ډوزې وشتې ما وی رښتیا وایي او هغه ډوز مار ډوزې وشتې او د قربانۍ غوښې اکثر په سړي بدې راځي د قربانۍ غوښې اکثر په سړي بدې راځي خپلو بچو ته په اختر کې یو خوار ډوزې وشتې د قربانۍ غوښې اکثر په سړي بدې راځي خپلو بچو ته په اختر کې یو خوار ډوزې وشتې تای به نور نه پوهی بله د دینه سوي خلکو لاسونه پړقول چې سالار ډوزې وشتې دا دواړه د سړي د اندازې پورې په کار وي دا دواړه د سړی د اندازې پوری پکار وي سخا او کنجوسی د اندازې پوری پکار وي دا ځنی کار بیخی به اندازې چې وشي خوي او تره دا ځنی کار بیخی به اندازې چې وشي خوي خو ځنی کار بیخی د اندازې پوری پکار وي قمق له په مذهب دی لوبي کیږي او ته چپی قمق له په مذهب دی لوبي کیږي او ته چپی قمق له خاموشي د اندازې پوری پکار وي په غیر د باور او اعتماد خبره داده بغیر د باور او اعتماد خبره دا خنوي خو چې وی د اندازې پوري پکار وي
او دانه چی بیای تاب راوله لینه شی دوم را دیر شی دانه چی بیای تاب راوله لینه شی دوم را دیر شی زخمونه ده زلگی ده اندازه پوری پا کاروی تایی با پا یوکی هم ده حد نمتی روزا تایی با پا یوکی هم ده حد نمتی روزا دوستی او دشمنی ده اندازه پوری پا کاروی دیر خدیا خا نازک لاله ده بل غزل لی دیر زول غزل لی پا کتاب کم چاپ ته چی خدای رسولو منه سڑو مجڑوی جینا کئی خدای رسول مانے سڑو مجڑا وئی جینا کئی اڑوم بے پختئی جینا کئی ورست ودا وئی جینا کئی واہ دیر خرے یار نہ نہ خدای رسول مانے سڑو مجڑا وئی جینا کئی اڑوم بے پختئی جینا کئی ورست ودا وئی جینا کئی ک سادگان وی نو وی ب پخوانی جینا کئی ک سادگان وی نو وی ب پخوانی جینا کئی خو په هر سب باندې پویږي وسنی جینا کئی دیر خرے زما پټول باندې زړه سوزی زړه د سودی زما په ټولو باندې زړه سوځي د زړه د سودی ک کلیوالی جنہ کوي د خارجی جنہ کوي واه ته بوډای شوی وسی هسه ځان مکړه واه ته بوډای شوی وسی هسه ځان مکړه واه په سنگار نه د خپل کیږي په ځوانۍ جنہ کوي واه او اوس می چویني نو په غور غور ګوري راته اوس می ویني نو په غور غور ګوري راته اوس می ویني نو په غور غور ګوري راته په ما دې سره خبره ولې لیونی جنہ کوي جنہ کوي ډیر خره او دغه بل شیر دی بکی چې ماته د ورونو په شان ښکاری الکان الکان ماته د ورونو په شان ښکاری الکان الکان ماته د خویندو په شان ښکاری جنکی جنکی ډیر ښه دی او نن می قائل د شاعرۍ کړه اجازه تی راکړو درمانه نن می قائل د شاعرۍ کړه اجازه تی راکړو خدای وو چې بنستا ای پردی جنکی او هغه چې ومنو رسول نو خدای راضی شوتی نه هغه چې ومنو رسول نو خدای راضی شوتی نه تای بچا چې خخولی بجوندی جنې کوي ډیر ښه دی چې دی پخپل پنوړی پسې زهیره خلق چې دی پخپل پنوړی پسې زهیره خلق ورزه ورزه تاله بس در کې فقیره خلق او زلې ونه حل ته بانګونه د سحر وایما زلې ونه حل ته بانګونه د سحر وایما یارانو چرته چې پاسې د انور پسې را خلق ډیر ښه دی یار مننه او تلا په کم دلیل خاموشه چې غږ نه کوي تلا په کم دلیل خاموشه چې غږ نه کوي د سرکشی نه هم په وړاندې لاړه پیره خلق ډیر ښه او دنیا د سنس دولت په لاس کې هم په کار دی دنیا د سنس دولت په لاس کې هم په کار دی په تش اخلاص په می قبول نه کی تقدیر خلق او د پوری کلی جادوګرو په جادو کړلو د پوری کلی جادوګرو په جادو کړلو زمونږ په کلی کې شرمېږي اوس په ګیره خلق ډیر خره یار مننه او په دولتونو مونږ نه غولې ګو یادو ساته په دولتونو غول وسوک به زمیره خلق ډیر خره او په مېن توپ کې د ټول حسن د ځوانې او بیلو تایب اوس خو دې یریږي له تصویر خلق ډیر خره سره شوي دې د سره د چا هم نه مني خو سره شوي دې د سره د چا هم نه مني دا زما زړه وس زمانه دې زما هم نه مني واه او تمت مسا تک مقل پلار کینا تمت مسا تک مقل پلار کینا او دیوی چی نن نمنی دیوی سبا هم نمنی او زکه دا برس پوگمی هم خکا تراکو زکم خو زکه دا برس پوگمی هم خکا تراکو زکم خو چی سوک می نمنی اگو بمی بیا هم نمنی دیر خیار دا بیو وایا زکه دا برس پوگمی هم خکا تراکو زکم خو چی سوک می نمنی اگو بمی بیا هم نمنی دیر خدی او یو غزل بلده چی ای خدای بید منی نمی کیگو گزارنو اے خدایا بی د مینې نه میکیږي گزارنه توبل د ټولو بدو خل یاره مې توبنو یارانو چې زیه منو مایوسه چرته نشي یارانو چې زیه منو مایوسه چرته نشي یارانو چې زیه منو شړیږي به وجرنه او ژوند ډیر مصروف شوه دی د چا سره وخت نشتا ژوند ډیر مصروف شوه دی د چا سره وخت نشتا ژوند ډیر مصروف شوه دی د چا سره وخت نشتا خبره په لنډوره غونډه وګوري قصنو او چې کوم درته زوایم هغه بر اله غواړي چې کوم درته زوایم هغه بر اله غواړي ایموري ته چې کوم جنې وای نو غنو وا او تای بنن نه دیدن په نه دیدن حسابو په ځړ مې څه خبره او په شونډې مې راتلنو او دا یو ډیر غزل غزل اکثر په مشاعرو کې ملګری غوښتنه کوي ها ها وای تا پورا وجنه اظهار په پرمایش په دغه درې شیرونو وې مچ مجبور وجنه او په خپل ځان اختیار نه وو مجبور و جنی و پخپل ځان اختیار نه و خیر کړي را سره سپور و او سپور نه و وړه و خود زړونو درخ کو چلی زدو وړه و خود زړونو درخ کو چلی زدو هغه د چا خبره نور و او نور نه و او تای په غختو پسې ټول کلی را ماتو مالدار و لرنګ تور و او تور نه و ډیر خوي
دا پوری سړی سوک دی دا د چا قصې کوي مازغی را له خوړه بلا قصې کوي زه هم چې چرته ناست يم دا غي قصې کوم هغه چې چرته ناست وي زما قصې کوي زه هم چې چرته ناست يم دا غي قصې کوم هغه چې چرته ناست وي زما قصې کوي دا دنګ دی او دا چیت دی دا غسپین دی او دا تور دا دنګ دی او دا چیت دی دا غسپین دی او دا تور د هر چا نه به پاتې شي چې دا قصې کوي او د زړه په تخت مې کینه او باچا مې کولاله د زړه په تخت مې کینه او بادشاہ مې کولاله رضا نه دی په دې کې هم لا بیا قصې کوي زما د شډل ژوند ذکر او شونډې د هغې زما د شډل ژوند ذکر او شونډې د هغې حیران یم ګل څنګه د بورا قصې کوي او چې زه او ته د زلفو قصې پرې نه دنو یار چې زه او ته د زلفو قصې پرې نه دنو یار دی خلکو ته به څوک د کربلا قصې کوي جمعت آخرت ته فکر ځای دی خو افسوس جمعت تا آخرت تا فکر زی دی خو افسوس یاران چې ورته راشي د دنیا قصې کوي او چې چرته میلاویږي په دروغو مرتبې طایب لیونی هلته هم رښتیا قصې کوي دا چې په جیب کې د جنا صاحب تصویر مې نه و نو پوهېدم چې په خبره کې تاثیر مې نه و او ورسره مل چې په کوم ځای کې به تدبیر مې نه و د خدای قدرت دی هلته خون به د تقدیر مې نه و د ژوند اهمې فیصلې رانه خطا شوې دي د ژوند اهمې فیصلې رانه خطا شوې دي چې هم زما تجربه نه وه هم مشیر مې نه و او دی خو چې راغلو نو دا زړه مې بې سکونه شولو دی خو چې نه و نو دا زړه دومره زهیر مې نه و او چا هم د خوار ملا په بانک کلمه نه ویله چا هم د خوار ملا په بانک کلمه نه ویله اګنې وکړی دلته چا چا ته تقریر مې نه و او خدای مې په تش لاس غینا داسې نصیب کړی و چې لکه باچا او مطایب او جاګیر مې نه و او چراشه جو پتلو کې حصار چرته نشوي چراشه جو پتلو کې حصار چرته نشوي ټول عمر ناوزګاره یې وزګاره چرته نشوي نکریزی دی بنگڑی دی دندا صدا او رانجی دی نکریزی دی بنگڑی دی دندا صدا او رانجی رانجی دی بس ته خواړه مې سنگار چرته نشوي او ما ډیر دمونه وکړو ما ډیر سختونه وسکل ما ډیر دمونه وکړو ما ډیر سختونه وکړو وسکل زما د ارمان سړی کې هو قلار چرته نشوي او دا خپل دی دا پردی دی دا غخ دی دا خنه دی دا خپل دی دا پردی دی دا غخ دی دا خنه دی ما مازغم یې درته وخړل او خيار چرته نشوي دی او یغټي بختوري په تایب دی زړه بایللې ایو شیر په بل دی بشکه چې خایسته بدی حوري هم پسخي بشکه چې خایسته بدی حوري هم پسخيږي خو شرط ته که پرړه باندې بیمار چرته نشوي دی خدای او یو غټي بختوري په طالب د زړه بایللې به مې نه چرته نشوي به دې دار چرته نشوي ډیر ښه طيب صاحب ډیر ډیر مننه کوم استاسو چې ډیر زیات وخت راکو ډیر مو کله په یو غونډې ته خېجور یو کله بل ځای ته نو په دغه سړیا در نه هم بخنه غواړو نه با بخنه خو استاسو نه غواړم استاسو ډیر زیات مننه کوم چې ما سره دومره وګرځې دې مستړې حال وکړه استاسو ډیر زیات مننه الله مو راته روغ لره اللہ مقدر من کجی آمین جی اللہ خسات گران ملگرو تاسو طائب صاحب واورید او د طائب صاحب شیرن خو موږ بلا خوان راک او تر هم کلا یو شاند کې شو کلا بل او د زنه ولا داد ورکو شیر او تر هم را سره واورید نو زمونږ تل کوشش وی زمونږ د یاسر دلې یا چا درمان دلې چې بلاسی ملګرو بس یو ګرځو او هغه کې هر څومره بل روسیمو کې وی خو زمونږ کوشش وی چې هغه نه دغه سي خواږه خواږه شعرونه ریکارډ کو له تاسو ملګرو سره شریک کو مونږ ټول په خپلو دعاګانو کې یاد ساتي چې هر ځای د خپل ځان د خپل چاپیر چل ډیر خیال ساتي الله مخاد آباد ساته علی الله پامان.